آمن ٹی وی آفیشل چینل درنو مینوالو سلامونه احترامات امید دے چروغ او جوړ بوي دوستانو په کوهار ټنڈا ډیم کې سیاسي او سماجی کارګون شاه محمود غوا زامن او سلور خورایگان هم دبشیو خو بیا هم شاه محمود شپه ورځ یو کړه او و ماشومان د کوهار ټنڈا ډیم نه د اوبو نه رابار کړیو د سیاسي او سماجی کارکون ټول حقیقت در سره نننې ویډیو کې شریکو ما ویډیو تر اخیره را سره وګوره کوم ملګری چې زمنګ دا من ٹی وی آفیشل چینل کې نیوی دی نو مهرباني دی وکي زمنګ دا من ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کی خو کې ور سره د ټلې نشان هم وهي دوستانو په کوهار ټنڈا ډیم کې چې کومه دردون کې په خارا غلی وا چې د مدرسې سره تعلق لرونکي ماشومان ټول ډوب شیو په دغه ماشومانو کې د کوهار سیاسي او سماجی کارکون شاه محمود و زامن او سلور خورایگان هم شاملو خو بیا هم شاه محمود په ډیم کې موجود و او ماشومان د اوبو نه رابار کړیو دوستانو یاد دی چې کله هم په دې ټنډا ډیم کې څوک هم ډوب شوی دی نو همیشه د پاره شاه محمود د اوبو نه د هغو کسانو لاشونه رابار کړی دی شاه محمود سره دومره لوی غم به وجود بیا هم اوبو کې لګیا و او د ماشومانو رابستلو کوشش یې کولو دوستانو په دغه واقعې کې تقریبا شپېته کسان ډوب شوي وو چې شپږ ماشومان یې ژوندي رابار کړي وو د کښتۍ چلولو سره ټول څلور پنځوس ماشومان وفات شوي وو چې ټول ماشومان یې د اوبو نه رابار کړي دي دوستانو دلته دغه سوال پیدا کیږي چې شپېته کسان په یو کښتۍ کې څنګه راځي چې کومه ویډیو شیر کړې دی هغه ویډیو کې ښکاري چې په کښتۍ کې تقریبا شل ماشومان ناست دي چې کوم حقیقت دی هغه تر اوسه پورې رانغلو ولې چې په یو کښتۍ کې شپېته کسان کېناستل دغه عقل هم نه مني خو الله پاک دې ټولو ماشومانو ته جنت الفردوس نصیب کړي او مور پلار ته صبر جمیل نصیب کړي ډېره مننه قدرمن اوسئ